سترګې بیا د نشو ډکې راوړې، سترګې بیا د نشو ډکې راوړې، ماته بیا د ګیلو ډکې راوړې، مالا بیا د ګیلو ډکې راوړې، مونږ دا تیارو پور کېدو پسې وو، مونږ دا تیارو په ختمېدو پسې وو، ورځې بیا د تیارو ډکې راوړې، ورځې بیا د تیارو ډکې راوړې، مالا بیا د ګیلو ډکې راوړې، سترګې بیا د نشو ډکې راوړې، مالا بیا د ګیلو ډکې راوړې، مالا بیا د ګیلو ډکې راوړې، د شر فساد نه وو تر پوزې مونږه، د شر فساد نه وو تر پوزې مونږه، تا نظریه د فتنو ډکې راوړې، تا نظریه د فتنو ډکې راوړې، مالا بیا د ګیلو ډکې راوړې، سترګې بیا لنشو ډکې راوړې، مالا بیا د ګیلو ډکې راوړې، چې په وربل کې د ګلان ایښې دي، چې په وربل کې دې ګلان ایښې دي، زلفې دې بیا د سپرلو ډکې راوړې، زلفې دې بیا د سپرلو ډکې راوړې، مالا یې بیا د ګیلو ډکې راوړې، سترګو یې بیا له نشو ډکې راوړې، مالا یې بیا له ګیلو ډکې راوړې، مونږ به پرې سوځي د دنیا دوزخ کې، مونږ به پرې سوځو د دنیا دوزخ کې، چې ډیوې د لمبو ډکې راوړې، چې ډیوې د لمبو ډکې راوړې، ماته بیا د ګیلو ډکې راوړې، سترګو یې بیا له نشو ډکې راوړې، مالا بیا د ګیلو ډکې راوړې، مالا بیا د ګیلو ډکې راوړې، خیالي خو تللې په دولت پسې وي، خیالي خو تللې په دولت پسې وي، تا کتابچې د شیرو ډکې راوړې، تا کتابچې د شیرو ډکې راوړې، ماته بیا د ګیلو ډکې راوړې، سترګې بیا د نشو ډکې راوړې، ماته بیا د ګیلو ډکې راوړې، مالا بیا د ګیلو ډکې راوړې، دا هغلی محمد ابراهیم خیالي وزیر په کام مساخل چې تاسو سره مخاطب و، اوژغار یې درته وړاندې کړل، او دا د غزل عنوان و، خفګان ګیلې او شکوې. مننه، شاد و آباد مو غواړم، په لوی الله مو سپارم.